بسم الله الرحمن الرحيم. زمون پیغمبر حضرت محمد رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه وآله وآصحابه وسلم پا مکه کی پیدا شوه ده. پلار حضرت عبدالله د زیگون نالگ مدوران دی وفات شوه و مور بی بی حضرت امینه هم د زیگون نالگ مدفص وفات شوه و د مور او پلار د وفات نپس د هغوی صلى الله عليه وآله وآصحابه وسلم تربیت نیکه حضرت عبد المطلب کاو هو آغا هم ډیر زر وفات شو د هغوی صلى الله عليه وعلى آله وآصحابه وسلم حضرت ابو طالب کاو هو آغا د هغوی صلى الله عليه وآله وآصحابه وسلم د پالنې او خصمانی ذمواری واغسته. زموږ پیغمبر حضرت محمد رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه وآله وآصحابه وسلم خوی او کردار د وړوکوالي نه ډېر ښه و. والسلام.